وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. دا دعا دپاره لاسونه پورته کول دا خو جایز دي، سنت طریقه ده، ځکه دا پورته اسمان طرف ته لاسونه داسې نیول دا د دعا قبله ده د اسمان ها، لکه څنګه چې د لمانځه قبله بیت الله دی، د دعا قبله اسمان دی، نو اسمان طرف ته لاسونه نیول افضل او بهتره دا ده چې لاسونو منځ کې فرجت او پراخوالی وي، لږ جداوالی وي ښه، چې دعا ته لاسونه نشي نو لږ جداوالی یې منځ کې وي، لپه چې دې نیولي دې لپه کې لږ جداوالی وي، دا افضله ده، لکه فتاوی عالمګیري دې باندې تصریح کړې ده. که دواړه لپې دواړه لاسونه سره نږدې ونیسي هم پروا نه کوي، جایز ده، که مشکل پکې نشته. او یو بله خبره چې ډېره مهمه ده چې دا لاسونه به کوم ځای پورې جګوئ، نو دې کې اختلاف دی، روایاتو شته دی. یو روایت دا دی چې سینې په اندازه، او بل روایت دا دی چې د اوږو په اندازه، بل روایت دا دی چې انس رضی الله عنه نه غالبا روایت دی چې نبي صلی الله علیه وسلم دعا کوله ورځ او د هغه دومره یې لاسونه جګ کړل چې د هغه د تخرګونو بیاض ښکاره شو، سپینوالی ښکاره شو. نو دا مختلف اوقات دي، دا روایت دی مختلفو اوقاتو حال بیانوي، لکه دا د تخرګونو ښکاره کېدل چې نبي صلی الله علیه وسلم دومره جګ کړل، دا د غالبا د بدر واقعه کې وو چې نبي صلی الله علیه وسلم دعا کوله او الله ته یې زاري کوله چې تا دا وړه ډله ده، که دا مخ وشي ستا دین به مخ وشي. نو دا د هغې وخت حالت دی، او عام طور د نبي صلی الله علیه وسلم لاسونه جګول د سینې په اندازه وو عام. بله خبره چې ډېره مهمه ده دې کې هغه دا دی چې دعا خلاصولو نو لاسونه به یې په دې مخ باندې راکش کړه، لکه د زهري نه چې کوم روایت دی مصنف ابن عبدالرزاق کې، مصنف فی عبدالرزاق کې عن الزهري قال كان رسول الله صلی الله علیه وسلم يرفع يديه عند صدره في الدعاء ثم يمسح بهما وجهه. نبي صلی الله علیه وسلم به لاسونه تر سینې پورې جګول او بیا په دعا کې او بیا به یې په هغې باندې مخ مسح کول، مخ باندې به یې لاسونه موږ تاسو چې کوم دعا خلاصول په مخ راکش شو. او دا بل حدیث کې د بیاض و ابتیه هم راغلی دی چې نبي صلی الله علیه وسلم د تخرګونو هغه سپینوالی معلوم شوی دی. دا مختلف حالت دي، خو لیکن عام چې دی عامه دعا هر وخت چې سړی کوي عادي دعا هغه د سینې په اندازه، ځکه دا دعا چې دا ډېر د عاجزۍ اظهار دی، چې سړی الله پاک ته انتهایي د عاجزۍ اظهار وکړي، نو هغه دا سینې طرف ته نیول او سر ټیټ نیول او دعا کول دا ډېر عاجزي ده په دې کې. السلام علیکم ورحمة الله. ملګرو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. تاسو هم کولی شئ چې خپلې دیني پوښتنې د ویډیو په کمنټ کې راولېږئ تر څو مفتي صاحب درته ځواب کړي. ملګرو زموږ دا پوسټونه تر نور ملګرو د ثواب په نیت شیر کوئ تر څو هر یو مسلمان د دې هر یو مسلې خبر او پوه شي. السلام علیکم.